د قرباني متعلق دا یو ډېر اهم مسله ده چې کوم کس باندې قرباني واجب وي هغه کس د قرباني په ورځو کې قرباني نه وکړي د ده نه په څه وجه سره قرباني پاتې شي آیا دا سړی ورستې څلورمه ورځ باندې پنځمه ورځ باندې ورسته قرباني کولی شي او که نه. نو مسله دا ده چې کوم سړی صاحب نصاب وي په ده باندې قرباني واجب وي او د ده نه قرباني بیا هم پاتې شي لسمه یولسمه دولسمه په دا درې ورځو کې د قرباني نه وکړي نو د داسې سړي نه د قرباني چې کوم عمل ده دا ختم شو دا سړی قرباني نشي کولی. ها البته یو صورت دا ده چې دا سړی د توبه او استغفار کوي او بیا په دې ورځو نه بعد یو دا سړی چې کومه ده دا د دغو سروي قیمت مطابق یا په دا نه کم معمولي سروي کوي د هغو سروي صدقه کول دا په دغه سړي باندې واجبه ده هغه غلبا کرام ته مساکین ته یا داسې د مدرسې طالبانو ته د یغه ځناور د یغ سروي صدقه دا ضروري. نو که چېرته یغ سړي په هغه ورځو کې قرباني نه وکړه دا سړي ته پکار ده چې ورځ هم په ده باندې یو معمولي سروی د یغ صدقه دا په دغه سړي باندې واجبه ده او توبه استغفار دې کوي. او داسې که یو کس دا وي چې هغه مستقل څو کاله په ده باندې قرباني واجبه وي خو دنه قرباني نه وي کړې ده باندې د څو کالو قرباني قضایي دا واجبه وي نو داسې سړي باندې لازمه ده چې څومره کاله په ده باندې قرباني پاتې شوي د هغو کالو حساب مطابق د هر کال دا سړی د یو سروي صدقه کوي. مثلا پنځه کاله په ده باندې قرباني واجبه وه خو ده بیا قرباني نه وه کړې په څه وجه ځینې پاتې شوې وه نو دا سړی د پنځه سروي صدقه او توبه او استغفار دې هم کوي. نو دا طریقه ده چې کلام د قرباني ورځ ختم شي د دغه سړي د قرباني عمل لا ثابت شو قرباني نه شي کولی د هغه ځان ته هغه سړی ګناهګار ده توبه استغفار دې کوي خو البته د هغه په ځای باندې مرستې د یوه معمولي سروي صدقه دا په دغه سړي باندې واجبه ده.